عليكم هذيك جو روسي انا نبغي سباك شروكو. بسم الله الرحمن الرحيم. مش بياهم بدي داس كي مرت شوايو ده من في تفريق تشكو مش كتمرين كو من في ملك هو اللي من في تسعى مع البيري عشان يشتكيجي هذا تاعه كده تاعه من في تاعه تشكيجي ده من في ده لا أكتر يشتكوي هذا تشكر يسرب تاسي أو خط كارجو يو لين كارج ده غركم ده تي من في واي ده من في نو بيا مش كوالي سو تشي ده من في بد بركم وكو يا خو بعد ده 5% يصير نشتاكو بي يو لين كي هذا كوالي من في كواسي يا خو تسين كوالي يا داسي شكرا 5% يصير نشتاكوالي شو د یو بل شي څخه یو شی شته کوو هغه په دغه رقم نشته کولی شو او په دغه سي هم نشته کولی شو یا خې حاله ولای شو ښه راځي زه به دا بیرته پاکم دغه لین ښه راځي شو اوس نو په دغه ځای کې چې موږ څه وکړو د 50 شانو څخه موږ بیا هم څه کوو منفي د 50 څخه چې یعنی چې یو لاړ سي یعنی د 50 څخه چې موږ یو ایسته کوو هغه څو کیږي راځي چې 50 ګوتې ونیسي پنځه ګوتې کړي ساقي پنځه کیږي دا هغه بعد یو ګوته چې نیسته کی بیا کړي نور ګوتې ساقي هغه څو سره ده یو دوه درې څلور خپل ګوتې ساقي هغه څلور سره دلته په لینو یې هم سره معلومه شو که موږ دلته څلور پنځه خې لینو وکړو یا یو وکړو دا یو دا دوه درې څلور دا پنځه څنګه سره یو دوه درې څلور پنځه پنځه څخه دا یو ایسته کی یو ایسته کی څنګه پاتې سره ده یو دوه د څلور څلور دانه پانسر موږ کولای شو چې دلته څو نشته کو څلور پنځه منفي یو مساوي کیږي په څو په څلور دا دغه رقم هم دلته نشته کولای شو یا په دغه شکل باندې هم موږ کولای شو منفي کولای شو د پنځو څخه پنځه کارو پنځو څخه چې څه شي منفي یو مساوي کیږي یا د کارو څو کیږي پنځو څخه بیا هم موږ یې وشته کو هغه څلور کیږي چی ده چلو نو دوباره کمی کولی سی چی ده اسوال نشتا کی سره کرده یا خیلی سم کسر نشتا کولی سی او یا خیلی نخیل سر پسر سر دی کولی سی ده سی بیا هم دیخ باته را چو پا ده ده کشی نشتا جی پا ده ده چلور منفی دری چلور منفی دری چو کیجی یا کولی سی چلور خیتی و کاجی یا خو کولی سی چلور کچی ده لاستا حساب کی دیگه زداستا پا لیکو و کاجن ده یو دو دری دا څلور د څلور څخه څو ایسته کو درې ایسته کو دا درې درې ایسته کو دا یو ایسته کو دا ایسته کو دا دوه دا درې درې لیم درې ایسته کړې درې کچې درې ایسته کړې څو پاس بله یا واده نه پاس بیا هم په دغه ځای کې څلور منفي درې هغه څو کېږي هغه یو کېږي موږ کولی شو چې داسې هم نشته کو سر په سر بیا هم نشته کو دا رقم څلور نشته کو درې دا څلور منفي درې مساوي کیږي په څو مساوي کیږي په څلور په یو باندې ښه راځي لاندې ولاړ شو په دغه ځای کې دا مش دا سوال ته ولاړ شو دا سوال چې دا شپږ دي شپږ منفي دوه شپږ دا شپږ منفي دوه شپږ دانې شان درو شپږ دانې سه بندرو یا خو شپږ دانې ناکل درو یا شپږ دانې چوغې کیږي د هغو څخه موږ څه شي زده کړې موږ دوه مدلې ایسته کړل کولی شي چې شپږ دانې ګوتې ونیسې خپل د لاسو شپږ دانې ګوتې حساب کړي بیا د هغه ګوتو څخه دوې دانې ګوتې ایسته کړي بیا حساب کړي څو دانې سولې نو زه تاسې ما ته ووایاست زه به ستاسو ته راځي چې به زه به تاسو ته د هغو انتظار وکړم نو خدای دې وکړي چې جواب مو څه کړی وي جواب مو نشته کړی وي خپل په کتابچو کې یا خو جواب ستاسو سره وي راځي وي کار دلته دا یو دوه درې څلور پنځه شپږ څو دانې ګوتې مو دغه کړې یو دوه درې څلور پنځه شپږ شپږ دانې ګوتې مو سره ونیولې د هغه څخه څو ایسته کړلې دوې مو دینې ایسته کړلې څو نه پاس ولې دا یو دا دوه دا درې دا څلور څو پاسې څلور د دې جواب هم څو دي څلور دي ښه په دغه ځای کې بیا هم داغه بیا هم د بل سوال دی داغه دی داغه دی بل سوال څو اني د درو څخه وای موږ دوه ایستو کو درې دانې کوچې ونیسي درو دانې څخه دوه دانې ایسته کړي هغه څو پاتېږي یو پاتېږي اشه راځي دا بل سوال وګورو دا بل سوال څو څنګه څنګه وي پنځو څخه پنځه منفي درې
صافي كي جبت صور بنزو لا يوالي كات وي تري سالور داي بنزا يو توا تري سالور بنزا بنزو تختي تكو دري استكو داي يو ينستكا داي توا ينستكا داي دري ينستكا تو باس ولي داي يو داي توا تو باس ولي توا باتس ولي دهم توش تكو دوانيش تكو داغه سي په داغه ځای کې هم مرڅوله رو مر درې لرو درې چې له درې لرو درې هم جنس شان لرو یا یو رقم شان لرو د درو څخه مر منفي درې منفي دوه هغه څو سوله مازی دا مې روخه مو مویلي درې منفي دوه هغه یو سو نو داغه مشتمل مو کې تاسو نور مشتمل هم مو کې دا چې تدراجي چې زه کړی مو یې د بلدار څخه د خدای په امان. السلام عليكم.